د خدای د پاره د ووټ ورکولو په ټیم کې د ونې سر ته د زنده‌باد مرداباد د پاره مخېځي چاله چې ووټ ورکوي دا غنه لګ د خپل حق ته پوسو کې چاله چې ووټ ورکوي دا غنه د استحصال ته پوسو کې چاله چې ووټ ورکوي دا غنه د خپل صحت په حواله ته پوسو کې د خپل تعلیمي تعلیم په حواله ته پوسو کې چې ولې زما صحت نظام تباه دی ولې په هسپتال کې ماته انجکشن نه ملاويږي ولې زما تعلیمي نظام تباه دی ولې زه په تعلیمي بحران کې نختم دا تپوسونه شروع کې هم دا تپوسونه کول چې دي دا د ژوندۍ قومونو نه خېدي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پخوا د یو ملک بادشاه چې دی هغه وفات شو، د بادشاهت دپاره او د تخت دپاره جګړه شروع شوه. هر چا به وایي چې زه بادشاه شم. حالات چې ډېر خراب شو، د ملک پوهانو او تینک ټینکس دا مشوره وکړه چې سبا سحر د ښار د کیپیټل په دې انټرنس باندې چې کم انسان اول رادن نه شو هغه به بادشاه کو. نو سحر وخت اتفاقا یو ملنګ رادن نه شو. ملنګ چې و د هغه کیر ډېر خوښ و، هغه رادن نه شو او مجبوري د هغو دا وه چې چونکې فیصله کړې وه هغه د خپل ملک بادشاه کو. چې څنګه بادشاه شو حل پې اوچت کو، اولنۍ حکم یې دا جاری کو ما له کیر تیار کې کیر یې تیار کو بادشاه سلامت له کیر وخوړو. څه وخت پس بیا یې وی ما له کیر تیار کې بهرحال مستقل به کیر تیارېدو او بادشاه چې دی هغه به د کیر نه مزه اخیسته. د ملک حالات چې دی هغه خرابېدو، معاشي عدم استحکام راغی او معاشرتي حالات هم خراب شو. څومره کیبینټ ممبرس چې وو هغه بادشاه ته وی حالات خراب دي، د ملک معاشي حالات خراب دي، سیکیورټی تریټس دي. بادشاه سلامت فیصله واوروله وی هر څه به کو، خو کیر اول تیار کې. کیر تیار شو او کیر چې دی هغه وخوړو. ډېر وخت تیرېدو، لږ وخت پس داسې وشوه چې په بارډر باندې د دوی کم ملک و هغه پې هغوی خپل فوجونه بارډر ته راوست او په دې ملک کې حمله کوله. په دې ملک کې دننه انارکی وه، ډېر بد حال و، مهنګایي وه، هر څه یې خراب و. بادشاه سلامت ته ټول خلک لاړو او دا مشورې وله ورکړه چې زموږ په بارډر باندې زموږ دشمن ملک چې دی هغه صفونه سیده کړې دي، به مونږ حمله کړي. هغه وی الله به خیر کړي، بس تاسو داسې وکړي ما له کیر تیار کړي. نو کیر تیار شو او چې کله دغه فوج چې دی هغه د بادشاه د محل ته نږدې راغی، بادشاه بیا هم د حمله او د دفاع حکم ورنه کوي ما له کیر تیار کړي. په آخره کې بادشاه ګیر شو، خپل هغه چوپړی یې واغستو روان شو. هغو ته خفو ګیلی کوله، نو هغه ورته وی زه خو بادشاهت په عمرو نه پوهېدمه، د حکومت زه خو صرف کیر خوړوله راغلی وم. نو دا زموږ د ملک صورتحال دی. تاسو که وګورئ کله چې الیکشن کمپینز یې کنه، په الیکشن کمپینز کې چې څوک ووټ ته ولاړې هغه ډېرې غټې غټې دعوې کړي، هغه زموږ د حالاتو بدلولو دعوې کړي. او سیاستدانانو ته که وګورئ بیا چې کله 15 کاله د دوی پوره شي، بیا هغې عام ووټر له راځي وي ما له ووټ راکړه، بیا دعوې کړي. او دا ووټر چې دی کنه، دی د ونې سر ته د زنده آباد مرد آباد دپاره خېږي، خو په خپل کور کې دومره بد حال یې، ولږه یې تنده یې، محرومي او بېروزګاري دی دومره زیات په بد حال یې کنه، چې د خپلو بچو له خوراک هم نشي ورکولی، خو د خپل لیډر دپاره سر ورکړي. دا د اندي تقلید یو ډېر د اندي تقلید انتها ده. زه ډېر زیات په افسوس سره دا وایم کنه، د اویو کالو نه زیات وخت تیر شو، د اوسه پورې زموږ د بجلی مسله حل نه شوه، د اوسه پورې مهنګایي چې دغه کنټرول نه شوه، د اوسه پورې د بیروزګارۍ څه حل راونه وتو، د اوسه پورې د مایوسۍ څه حل راونه وتو. وګورئ که ډیټا روالی به لکاو خلک د پاکستان نه بهر هر کال وزي، ځوانان فارغېږي، 10 لک کسان پر یر فارغېږي د یونیورسټو نه، خو د هغو سره د جاب دپاره څه بندوبست نه، او هغه بهر ته ځي. زه ډېر په افسوس سره دا خبره هم کوم، او خاص طور پر پښتنو ته دا وایم که مونږ وګورو زمونږ په خاوره باندې بدامني د مونږ د امن چغې وهو، مونږ ډېر زیات په بد حال یو. نو لږ په دې باندې زه دا وایم که نه، سیاستدان ته ګناه نشته، نه بل چاته ګناه شته. ګناه زمونږ دی، مونږ د ووټ په ټیم کې، د الیکشن په ټیم کې په ټینکۍ باندې دوکه شو، مونږ په پایپ دوکه شو، او مونږ په یو وړه شانتې نوکرۍ دوکه شو. د ټول عمر دپاره خپل ذهن د هغو په خپو کې کېدو، ذهني غلامي شروع کړو. سیاستدان ته ګناه نشته، نه بل چاته ګناه شته. ګناه زمونږ دی، مونږ د ووټ په ټیم کې، د الیکشن په ټیم کې په ټینکۍ باندې دوکه شو، مونږ په پایپ دوکه شو، او مونږ په یو وړه شانتې نوکرۍ دوکه شو. د ټول عمر دپاره خپل ذهن د هغو په خپو کې کېدو، ذهني غلامي شروع کړو. فرض که دا حالات بدلول غواړئ،
فرض کتا سو غواړی چې مہنگائی دی کنٹرول شي فرض کتا سو غواړی چې بے روزگاری دی ختم شي فرض کتا سو غواړی چې دا بدامنی دی ختم شي د خدای لپاره د ووټ ورکولو په ټیم کې د ونی سر ته د زند آباد مرد آباد لپاره مخې ځي چاله چې ووټ ورکوي دا غنه لګ د خپل حق ته پوس وکي چاله چې ووټ ورکوي دا غنه د استحصال ته پوس وکي چاله چې ووټ ورکوي دا غنه د خپل صحت په حواله ته پوس وکي د خپل تعلیم په حواله ته پوس وکي چې ولې زما صحت نظام تباه دی ولې په هسپتال کې ماته انجکشن نه ملاويږي ولې زما تعلیمي نظام تباه دی ولې زه په تعلیمي بحران کې نختم دا تپوسونه شروع کې همدا تپوسونه کول چې دي دا د ژوندۍ قومونو نښې دي زه به بار بار دا میسج ورکوم د کمې پورې چې مونږه اندي تقلید نه دی ختم کړی او د کمې پورې چې په ټینکې د کوڅې په پایپ او په وړه شانتې نوکرې مونږ خپل ذهن خرڅول نه دي پرېښي دقه شان به بېروزګاري دقه شان به مهنګۍ او دقه شان به مایوسي او محرومي